Assalamu alaikum. نننی زمونږ لیکچر دی H3 د دې مطلب دا دی په هیستری کې ما سره دریم نمبر لیکچر دی نو مخکې مونږ ټایټانیک باره کې خبر کړې و او اټومیک بم داغه ډیسټرکشن تباہی باره کې خبر کړې و نن ډیسکشن کو د مغل امپایر مغلیا سلطنت تاسو په دې مغل امپایر د دې مغلیا سلطنت نوم او د دې سره به ریلیټډ تاسو ډېرې قصې هم او د دې لکه فار ایگزامپل اکبر بادشاہ سوکو بابر سوکو دغه شان شاه جهان جہانگیر بادشاہ اورنگزیب عالمگیر دغشان دے سر ریلیٹڈ سٹوریز بیربل سو کو مان سنگھ سو کو ٹھیک ہے نا دغشان دا اکبر بچہ لٹا نغو سفی سوا آخری مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر دا مغل سلطنت اختتام سنگ شو دا سمرا ڈیولپو ٹھیک ہے دا ٹول قصے بتاس اور نن لگ رازو ہسٹوریکلی دا لگ ڈسکس کو چی سنگ مونگ سرا اپا ہسٹری کی دا امپائر ایگزسٹ کو رازو فرسٹ ما سر دی فاؤنڈیشن آف مغل امپائر دا فاؤنڈیشن مطلب بنیاد مطلب دا شو چی دا مغل امپائر دا مغل چکم سلطنت دا اغه بنیاد څنګه کې خود شو نمبر فرسٹ سیل دا ما سر ظہیر الدین بابر دا دا سے چل دی اصل کې او دا ازبکستان فرغانہ یو زیو دا آغازیو نو دا چکم دی پا پانی پت پانی حملاور شو 1526 کی 1526 نوال 1530 پورے دو حکومت کرو تقریبا سلور کالا نو دو ابراہیم لودی تشکر سور کا کم چی دو ہندوستان بادشاہ او پدیز دے باندے خپل دو بادشاہ اعلان ہو کر ٹھیک دا دو ماسر ظہیر الدین بابر او دا ماسر بیسیکلی او دو ازبکستان ادو دوی چکم آبا و اجداد و اغا ماسر او چنگیز خان تا سبنو او ریدلی او تیمور صحیح شو بیا ماسر دو دوزوی ہمایون ہمایون چکم دی نو دد زوی او د 1530 کی دی تخت نشین شو بیا 1540 کی دی واپس د سوجنا کوشو او بیا 1555 نو خل 1556 پوری د تقریبا ټوټل یو لسکالا حکومت کړی دی دین آباد د دی پمیز مس کی شیر شاہ سوری یو پنځه کال حکومت کړی دی ٹھیک دا نو اغا مغل نو دین آباد د اغا زوی راغ جلال الدین محمد اکبر یا جلال الدین اکبر دی 1556 کی تخت نشین شو بیا 1605 کی 49 سال دا حکومت کرے صحیح نا دا دا طول و نزیات مشہور مغل چکم کنگ دے بادشاہ دے دا پا دے امپائر کیو دا دے نو اکبر بادشاہ چم ستے ہو تو کم ریلیٹر چی دیر جاتے کسی مشہور ہے انشاءاللہ پا نیکس لیکچر کے با اکبر بادشاہ ریلیٹر طولے خبری دا دا بایاگرپی دا به ڈسکس کو بیا دې ما سره اغین آباد جہانگیر بادشاہ راغې 1605 نا تا تقریبا دا خبرې د نن نه تقریبا 1500 کال مخ کې شوې دي 500 سال مخ کې 1605 کې دی راغې بیا 1627 پورې د حکومت وکړ تقریبا 22 سال د حکومت وکړ ٹھیک دا دا جلال الدین اکبر زوی جہانگیر د دنمو صحیح دا دې د وفات نه بعد بیا ما سره 5 نمبر شاہ جہان راغې دی 1627 نواخل تر 1658 پور 31 سال دا حکومت کرلیو دا دا زیو دا جانگیر بادشاہ دا دن آباد بیا اورنگزیب عالمگیر دا تخت نشین شد 1658 نا 1707 پور تقریبا 49-50 سال دم حکومت کرلی دی صحیح نا بیا دن آباد شاہ عالم بادشاہ دا سنور بادشاہ حانرال محمد شاہ رنگیلہ بہادر شاہ اول بہادر شاہ دوم لاخیره چکم حکمران د مغل سلطنت اغما سره بہادر شاہ ظفر دی اغه بیا گرفتار کړ شو رنگون تا اولی گل برما تا نو دی بیا ال ته چکم دینو دفن شویم دی ال ته بیا د وفادم شوی دی لاس کې غشیر مو کتنا ہے بد نصیب ظفر دفن کے لیے دو گز زمین بنا ملے کوئی دیار میں نو دا 1837 نا 1857 پوری دا تقریبا 20 سال حکومت تا لاس کی بیا تقریبا برائنام بادشاہان دا دو دومنا پاور نو دا لنبی چکم بادشاہان دی اورنگزیب عالمگیر پوری دا دوی دیر زیاد پاور ہو دا دی چکم حکومت ہو نو دا دوی پا حکومت کی دیر زیاد انصاف و امن ہو پکی خوشحالی ہو پکی دی پتر خیر وانو خاص کر اکبر بادشاہ چکم دور ہو پا دیکی مغل سلطنت دا دیر زیاد دا ترقی پا لوڑ بائیں روانو خام نو دوی ٹوٹل چکم سلطنت دوی چکم رول کڑے دے کم بادشاہی کڑے دے آغا دا مونگ سر 331 سال دوی ٹوٹل حکمرانی کڑے دا پدگا ٹائم کی چونکہ بر صغیر کی 20% مسلمانانو پورا سوچ کو 20% مسلمانان باقی زیادہ تر میجورٹی ہندوانو باندھ مشتمل ہوں اور دے سر سکس اور نور مذاہب والا ام موجود ہوں
خو د اغوی باوجود حکومت دوی کړل تقریبا 331 سال دا زکه چې د ټایم کې دوی کې انصاف او دوی چې کوم دینو امن او پکې خوشحالي وا دوی سره د اولس غم احساس ور سره ټیک دا دا مغل ته مغل سلطنت ولې وای نو مغل دا یو پرشن ورډ د منګول نه وته دی صحیح دا دته دا نوم بابر ورکړی چا چې دی بنیاد یې کړی دا یو پرشن ورډ دی او منګول نه چې کوم دا ډی رایف شوی دی دا بیا مغل نه ورکړل شوی دی اچھا دا مغل امپایر یا بابر چې کوم د دې چې کوم دا ماسره بنیاد یې خو دین کیو د دوی ابا او اجداد چنګیز خان تاسو به اوریدلی او تیمور نو دا دوی ابا او اجداد او دا مغل امپایر ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې وا سٹارٹ اخلو کوشش کو چې د اکبر بادشاہ ہسٹری او دا تاریخ دا بیان کو تھینک یو سو مچ